خب مکه مکرمه کې یو بل کافر وو، عقبا ابي معيط نومو، عليه اللعنت، لوی سردار د مکه او لوی تاجر د مکه او تجارت له بار تلال. نو چې کله بار تلال تجارت به وکړه، ګټه به وکړه، نو چې مکه مکرمه ته به واپس شو، نو یو دعوت به وکړه. نو چې څومره د مکه د معززینو، زه به داسې نه پزویم، نو د مکه د معززین به راغونډ کړل، هغوی ته باندې به یې روټۍ وخوړه، لږ مهمان نواز و. نو د مکه په ټولو لوی خلکو یې روټۍ وخوړه، یو رسول الله مبارک ته پاتې و. په نبی علیه السلام یې روټۍ چرته، نبی علیه السلام به یې روټۍ نه خوړه. نو یو ځل ډېر زیات ګټه یې وکړه، او چې مکه مکرمې ته واپس راغې، نو په زړه کې دا مکمل اراده وکړه چې نن به رسول الله مبارک دی خپل کور ته راولم او دا دعوت په خورم. مکمل اراده وکړه. نبی علیہ السلام لراغه وی محمد صلی الله علیه وسلم، ما سره بنن دعوت قبله، هغه ته زست کافر زستا دعوت نه قبلو. وی صدا سے شرط چې ته هغه شرط ما ته ویو، زه هغه شرط قبول کوم او ته زما دا دعوت قبول کی. وی زما خو یو واحد یو شرط دی، او څه شرط دی؟ دا شرط چې وای چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. لا اله الا الله محمد رسول الله وایا، زب بس ستا بیا میلمه یم. یاره د دې زړه کې وي چې په دې ټولو خلکو مې روټۍ خوړلې ده، په ده به یې خورم، راشه نن دا کلیمه د دې خاطر ووایا. نو دې ظالم کلیمه ووي، ځان یې مسلمان کړ. بس نبی علیه السلام ورسره لاړه، دعوت یې وکړه، دعوت یې وخوړه. چې کله نبی علیه السلام واپس شو، په مکه کې خبره مشهوره شوه. اوس د لوی سړي خبره چې یو لوی سړي یو کار وکړي، خبره مشهوره شي، هغه خبره هایلایټ شي. نو په مکه کې هایلایټ شوه خبره چې عقبه ابن ابي معيط ایمان راوړه. نو لوی سړي په دې خبره باندې د مکه کافران ډېر سخت خپه شو، او د ده یو ملګری و، ابی ابن خلف علیه اللعنت، اچ خبر شو هغه راغې د پسې. وایي دا تاسو وکړل، تا چې زمونږ هغه ازلي دشمنو او زمونږ دوی بوتانو پسې هغه دا دومره بدې ردې وایي، تا نن د هغه دین کې ځان داخل کړ. دا کار چې تا وکړه، بعض د دې نه پس د مکې مکرمې ټول خلک یې راجمع کړل. وایي بعض د دې نه پس عقبه ابن ابي معيط سره هر قسمه تعلق ختم، دی مسلمان شو، ده ده رسول الله دین قبول کو. بعض د دین پس زمونږ د سره ټول سوشل بایکاټ، هیڅ تعلق مو سره نه ساتي. په د خوار یار رااله، وی یار زه دا دین پرېږدم، بس دا اسلام پرېږدم، خو تاسو وی داسې به اوس نه پرېږدي. باقاعده په روایاتو کې ناراضي، اوس په تا داسې مونږ نه معاف کوو، ته به دا مسلمانی داسې نه پرېږدي. تا چې اوس مونږ معاف کوو، نو چې څومره دې دا غټ کار د مسلمانتوب کړې، دومره به د کفر هم یو غټ کار کې. نو یې څه به کوم؟ نو په روایاتو کې راځي، وایي ده هغه کار وکړه، هغه کار چې په مخ د کائنات کې داسې کار چا نه دی کړی. ابی ابن خلف ورته وایي، اوس به ځي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه مبارک مخ چې په هغې مخ باندې الله رب العالمین قسمونه خوړلي دي، والضحا واللیل اذا سجا، زما د ستا په دې روښانه مخ باندې قسم وي، ستا د دې مخ د وجې دا تمام کائنات روښانه دي. عبدالرحمن جامی اشعار ویلي دي کنه، کله چې روزې مبارکې ته ور مخامخ کیږي او دغه وایي، نو وایي بیرو آور د دې یمنی صادر نه دې دا مخ را پورته کا، ځکه ستا دا مخ د ټول جهان د پاره په شان د نور دی. د رسول الله مبارک مخ مبارک اخو یو روخانه مخو، نو په دې روخانه مخ سره بس چل کې وی ورزیبا د انسان په خلی باندې د الفاظ ناراضي، ورزیب د رسول الله مبارک په مخ باندې بلالی تو کې، بیا به د کفر اعلان کې. دی ظالم دا عملم کړی دی، عقبه ابن ابي معيط. نن زمونږ او ستاسو په زړه کې د هغه نفرت پروت دی، او دا د ایمان جزم دی. ګورئ چې دغه ظالمان ظالم خلاف پستا پزړه کې نفرت پروت وي، خو چې رستا نفرت پزړه کې پروت نه وي، ته په خپل ایمان باندې وشرمېږه.
او اویرے گا نو چا پلاسو نبی علیہ السلام تا نقصان رسولی دی او دی ظالم پا نبی علیہ السلام بانے پا حدیثو کی رازی دا سمر دا ساروو چی دا لریو سپوری او دا پیروانونو دا دا نبی علیہ السلام پا شاہ بانے چولی دی نو چا پا لاسو بانے نقصان ورہ چولی دی چا وہ سر دا عمل کرے چا پا خلی ور رسولی دی دا نبی علیہ السلام پا دور کے لکہ عبداللہ ابن عبی ابن سلول رئیس المنافقین دا رسول اللہ مبارک پا ظاہر بانے ایمانا او پزل کی منافقت پروتو کافرو دا نبی علیہ السلام تے پخلے آغا نقصانو دا رسولی چھے دا رسول اللہ مبارک زلطے تکلیف پر رسولی دی دکا یو موقع کی دے ظالم سبی دی دی یو دو مسلمانانو ترمنز خبگان راگے یو انصاریو یو مہاجرو مہاجر بے دا مکی مکرمی خلقو تیوی انصاری بے دا مدینی منوری خلقو تیوی پا یو کوی بانی دا دوالو پا برقا بانی جگل شوا چی جگل شوا اگر جگل دی حد تو رسیدا چی یو لخت انصار رالل بل لخت سوک رالل بل لخت مهاجرین رالل خبر دی حد تو رسیدا چی توری را واغشتی لیکن نبی علیہ السلام خبر شو او نبی علیہ السلام زر راگے دا دوالو مسکے سلو اکلا و تی تاسم آگر دا جاہلیت خبر ازان ترا مخی کلے چی پا قبیلو بانے با یو بل ترا مخی کی گے سلح والا اکلا خبر رفی دفی شو کل چی دا مکی مکان مدینی منوری تا دوی واپس دا گے جہاد نتلل نو دی عبداللہ ابن عبی ابن سلول رئیس المنافقین دا خلینا الفاظ اخکل سیووی آگا الفاظ قرآن را گشتی دی آغا الفاظ دا قرآن پا اوراقو کی ننم محفوظ دی سیوی یقولونا لئر رجعنا الى المدینة لیخرجن الاعز منها الاذل وی کو من مدینی منوری تواپس شو کنا من مدینی منوری تواپس شو نو چی دا کم رزیل خلق دی رسول اللہ مبارک و داغ صحابہ یادی لیخرجن الاعز منها الاذل من با دا مدینی منوری ندا بیزت خلقو بازو دا دخلی الفاظ سمر سنگ الفاظ دی اللہ سمر خپش مدی باندے اللہ سووی تا زما خوب پیغمبر تا رزیلووی تا زما دا خوب پیغمبر صحابو تا رزیلانووی نو اللہ رب العالمین آیاتونا نازل کل دا اللہ غسیتم گورا سوی اللہ رب العالمین دی خوی چی یقولون ایر رجعنا ایدال مدینت لیخرجن العز من حلزل وللہ العزت ولرسوله وللمؤمنین ولیکن المنافقین لا يفقهون دی خوی چی دا رزیلان دی دا عزت من دی اللہ وی رسول اللہ میں عزت من دی مومنان میں عزت من دی دا منافقین اللہ وی خردی نپیگی اللہ دوم را گلسا شو نو دی ظالمانو پا قلی باندے بیاد رسول اللہ مبارک پا بی باندے الزام ام دی رئیس المنافقین عبداللہ ابن عبی ابن سلول گر زوڑے زبادہ خبر مقصد دالے گور رونو کو دا بی لحب دے کو دا عقبہ ابن ابی معید دے او کو دا عبداللہ ابن عبی ابن سلول دے او نورم پا زرگونو دیر دی ابو جہل تاو گورا عدبت او گورا شیبت او گورا دا قشان نور دا دنیا دا رسول اللہ مبارک دشمنان نن زمان دا طول دا آگوی پزلک نفرت پروت تے کنن پروتا پروت تے کنن نو دا خدا گے وقت خلقو اس دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کے دا خبری ویو دا مومنانو اللہ امتحان اگشتو چی سوک با ابو جہل سریوی سوک با عدبہ سری بھئی سوک با شیبہ سری بھئی سوک با عقبہ ابن ابو معید سری بھی او سوک با عبداللہ ابن عبی ابن سلول سری دا دا رسول اللہ مبارک وقت او سوک با رسول اللہ مبارک سری دا آگے وقت امتحانو آگے امتحان برا روانی ہو دا قیامت دروازے پورے بدا امتحان چالو ہوئی